بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس. سورة فلق مخی ذکر شو، دا سورة ناس دا سورة دا قرآن اخیرانی سورة نازل دو کی دا فلق سر یوزیق پر شلف نمبر نازل شوئے. پدی سورت کی یور کوش پک آیات کی نبی تا نبی علیہ السلام دا یہودیان دا سحر دا وجہ چکم تکلیف دا غی علاج اللہ پاک پدی سورت کی ذکر کی. پدی سورت کی اللہ جل شانہ صفات ذکر کی. یو صفت رب الناس، دویم صفت ملک الناس، تریم صفت الہ الناس. دا نبی علیہ السلام دری صفات شو. خانو صفتون ذکر شو پناہ واری پدی صفتون سا دا جانا دا وسوسی اچون کی شیطان. یو انسان یو شیطان انسی دے بل شیطان جنی دے. انسی شیطان تا خناس ہوئے اور جنی شیطان تا شیطان ہوئے. بعض انسان بھی واغد خلق پا ذہنون کی وسوسی اچھئی تا با پخپل عقیدہ باندی بدزن کی چستا صدا عقیدہ غلط دا صحیح عقیدہ بھی دا اہل سننا فتا تا وسوسی دا نچی چستا عقیدہ غلط دا. استادا مذہب دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ غلط دی. استاس عقیدہ او مذہب دا دی پبارک بتا تا وسوسی اچھئی او دا خپلی غلط عقیدے طرف تا بتا تا دعوت درکی. دا کار دا خناس تی دا انسی شیطان دا وسوسی اچھئی تا تبکل پا یو عبادت وسوسا کلا بل عبادت وسوسا. لکنن سبا دا وسوسی منیر کافر خلق تا اچھئی منیر کافر خلق تا وسوسی اچھئی. کلا وسوسوا چی تراوی نشتا، کلا وسوسوا چی سنت نشتا، کلا وسوسوا چی پنبی علیہ السلام جادون دشوی، کلا وسوسوا چی دا دمون تاویزون جائز چکم دی دام نشتا، کلا وسوسوا چی صحابہ نمانو، کلا وسوسوا چی قرآن نا علاوہ حدیثون نمانو، کلا وسوسی یو قسم او کلا بل قسم. دا خناس کار دا. نن سبا دا خناس پا زیبان دی خدمت منیر شاکر کوئی. اللہ جو مسلمانان دا دی قبیح نو ساتی. دیر مسلمانان یہ گمراہ کر دا منکر حدیث دی. منیر شاکر چه دا کمی خبری نن سبا شروع کری دا خبری دا کفر دی. نو فرمائی قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام اعوذ دو پناہ غالم برب الناس پرب دا تمام مخلوقاتو باندے. رب الناس تا مراد معشومان دی چی دی تربیت تا محتاجی دا دی معشوم والی وقت کے دیر. نو ناس تا مراد دلتا معشومان. ملک الناس باچا دے دا خلقو مراد تینا زوانان دی. باچا تا زوانان لگے نو معشومان انو بڑاگان. الہ الناس معبود دے دا خلقو دے نمرات بڑاگان دی. انسان چکل کمزور شی عبادت تے شوق پیداش نو دا دی بادشاہ دے اناغوارو دا چانا من شر الوسواس الخناس دا شر دا وسوسو دا خناسنا خناس چه خلطم دا مسلمان پزلک خخ کی وسوسی ورواچی. الذي اغا خناس یو وسوسو چی دی وسوسیا چی پی صدور الناس پسینو دا خلقو کی من الجنت والناس دا جناتو شیطانانو نو وسوسی ورچی انسانانو شیطانانو نو وسوسی ورچی. دا وسوسی اچھون کی شیطانان دی. دا اللہ جل شانہو پا توفیق سرا قرآن کریم سره د لګونتي مختصر غونتي تفسیر اختتام ته ورسېدو. الله جل شانه دې زموږ استادو د اختتام په خپل دربار عالی کې قبول کړي او الله جل شانه دې زموږ استادو د قرآن د خدمت په آخرت کې پکار کړي او الله پاک دې موږ او تاسو ته په قرآن کریم باندې صحیح عمل توفیق نصیب کړي.
او الله پاک دې موږ او تاسو ته په عقیده د اهل السنه والجماعه علماء دیوبند امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب باندې استقامت نصیب کی او د هر قسم شیاطین او خناسین د منافقانو شیطانانو اهل باطل او د وسوسو د الله پاک موږ او تاسو ته حفاظت نصیب کی او په دغه دین عقیده الله پاک موږ او تاسو ته جن مرګ اخرت نصیب کی زمونږ استاد د الله پاک د نبی علیہ السلام شفاعت د قران کریم شفاعت نصیب کی او دا زمونږ استاد د قران کریم د تفسیر شپږمه دوره چې د الله پاک په فضل او استاسو په دعاګانو په اخلاص او زمون په لږ لږ مهنت سره د الله پاک په توفیق سره اختتام ته ورسېدا الله دې موږ او استاسو جون ټول په دې خپل دین باندې تیر کړي او د دنیا او د آخرت د مصیبتونو دې الله پاک موږ او تاسو ته حفاظت نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین بل کوم مسافر دی الله پاک دې د غي په حال باندې خصوصي رحم وکړي بیماران مسلمانان ته الله شفای کامل ورکړي تمام دنیا کې صبر مسلمانان سره زموږ د والدي وفات شوي د الله دې غي ټول ته بخښنه وکړي ټول دنیا د مسلمانانو د الله پاک حفاظت نصیب کړي زموږ د دین او زموږ د وطن د الله حفاظت وکړي وصلی الله علی النبی